د خوست تلویزیون ګرانو لیدونکو، مونږ به د ښاغلي صوبایي صدر د پښتونخوا ملي او عوامي پارټي صوبایي صدر نه غوښتنه وکړو چې تاسو ته په مکمل ډول خپل ځان در وپیژني. بسم الله الرحمن الرحیم. د خوست تلویزیون ډیره مننه تاسو پیښور ته رالی، تاسو ته په خیر رالی وایو چې تاسو بیا بالخصوص زمونږ موقف او زمونږ خیالات چې کوم دی د هغې معلومولو دپاره رالی، تاسو ډیره مننه. زما نوم مختار یوسفزی دی، زه د معقومې پښتونخوا د سوات اوسیدونکی یم. په کوم افغان پښتون په قبیله باندې یوسفزی، یوسفزی د زیلی شاخ اباخیلو ابراهیم خیل یم. تعلیم مې په سوات کې کړی دی، ګریجویشن جانزیب کالج نه، او دا وخت د پښتونخوا ملي عوامي ګوند صوبایي صدر یم. ډیره مننه که تاسو د خوست تلویزیون ګرانو لیدونکو ته ووایي چې تاسو لکه څومره وخت نه کېږي چې تاسو د دغې ګوند صوبایي صدر یاستئ؟ زه د پښتونخوا ملي عوامي ګوند د 1999 نه تر 1992 پورې صوبایي صدر وم. بیا 1995 کې زه دوباره صدر شوم. بیا د 1995 نه درې ځله زموږ د پارټۍ انتخابات شو او دا درې واره زه د پارټۍ مسلسل صدر راغلم. ډیره مننه. د خوست تلویزیون لیدونکو ته که تاسو دا وایي چې نن سبا په خصوص په پاکستان کې کومې اړۍ ګړۍ را روانې دي، د دې مستقبل به آینده به د دې څه وي؟ نو کوم پورې چې دا د پاکستان اړۍ ګړۍ دي، دا خو بنیادي طور د پاکستان په پالیسو پورې، د ده په سیاست پورې تړلې شوي دي. د پاکستان بدقسمتۍ نه خارجي او داخلي سیاست چې دی، دا په استعماري فکر باندې ولاړ دی. د ننه په دې ملک کې چې کوم قومونه اوسېږي چې پای کې پښتانه دي، بلوچ دي، سندیان دي، سرایکیان دي، پنجابیان دي، پخوا بنګالیان پکې هم وو. بنګالیان خو بیا په 1921 کې جدا شو. اوس دا ملک د یو کثیر القومي ملک په حیثیت باندې چلول غوښتو، خو د پاکستان حکمرانانو په دې 13 کاله کې دا ملک د یو پنجابي سلطنت په طور باندې چلی. دلته دا نور معقوم قومونه لکه پښتون، بلوچ، سندی، سرایکی دا بالکل ځان غلام ګڼي، ځان محکوم ګڼي، تر څو پورې چې دلته په پاکستان کې یو صحیح فیډریشن نه جوړ شوی چې په هغې کې د ټولو قومونو ته برابري نه وي ورکړی شوي. پښتون قام ته یو متحده صوبه نه وي ورکړی شوي چې په هغې کې له پښتون قام دا 15 بیلې بیلې برخې چې هغه د بلوچستان پښتنو علاقه ده، مونږ ته جنوبي پښتونخوا وایو، زمونږ دا صوبه ده شمالي پښتونخوا، زمونږ بیا د میاوالي او اټک پښتني علاقې دي، شمالي علاقه جات دي، چې دا په متحده صوبه کې راغونډې کړي، دې ته د پښتونخوا یا پښتونستان رسمي نوم ورکړي، د افغاني نوم پته ورکړي. مونږ دا درې نومونه د دې دپاره پیشنهاد کړي دي. بیا ټولو قومونو ته په خپلو وسایلو خپل اختیار ورکړي. د ملک په داخلي او خارجي سیاست کې د دې قومونو نه پوښتنه وشي، د دوی رایې ته اهمیت ورکړی شي. د دې نه علاوه د افغانستان سره د یو ګاونډي سلوکو کې، یعنی د هغه سلوک کې کوم اسلام مونږ ته ویلی دی، افغانستان باره کې چې د پاکستان کومه پالیسي د استعماري بدقسمتۍ نه دا تیر 13 کاله کې داسې پالیسي وه د پاکستان د حکمرانانو چې افغانستان خپل 15 ولایت جوړولو دی کوشش کاو. دا پالیسي به دوی له پرېښودل پکاري. که دا دوی پرې نه دي، نو بیا پاکستان چې کوم دی د دې مشکلاتو نه نشي وتی او پاکستان د ډېرو لویو خطراتو سره مخامخ کېدای شي. ډېره مننه که تاسو په خپلو خبرو کې وویل چې دغه کوم کسان لکه غلامان دي، دا د چا غلامان دي؟ دا قومونه دي، کسان نه دي، قومونه دي. پښتون یو قوم دی، بلوچ یو قوم دی، سندی قوم دی، سرایکی قوم دی. دا په پاکستان کې د پاکستان په نوم باندې پنجابي قوم غلامان کړي دي، پنجابي استعمار غلامان کړي دي. د هغه پوج دی، د هغه اسټابلیشمنټ دی، هغې د دې لکه ستاسو مقصد دا دی چې کوم پښتانه چې په پاکستان کې دي لکه دا د پنجابیانو غلامان دي؟ بالکل، دا د پنجابیانو محکوم دي. پنجاب د دوی وطن نیولی دی، تقسیم کړی دی، ملي شناخت ور ختم کړی دی، دولتونه وسایل یې ولا نیولی دي، ژبه او کلتور یې نه پرېږدي،
نو غلامی خوم دی ته وي، بل شي ته خو غلامي نه وي. ډیره مننه. خو لکه دا اوس که چیرې تاسو وګورئ، پاکستان حکومت دا وایي چې کوم اړېګړې چې دلته روانې دا خاص د خو د پښتنو په علاقو کې روانې دي. دا لکه دوی دا داسې هغه کوي چې دا پښتانه دهشتګرد دي. دغه څومره واقعیت لري دا خبر؟ عمري صاحب، پښتانه په خپل شپږ زره کاله تاریخ کې کله دهشتګرد نه دي اوسېدلي. زموږ په وطنونو کې که هغه د آزاد افغانستان ښارونه او کلي ته واخلي، که دلته بیا په پاکستان کې د پښتنو کلي او ښارونه واخلي، په هر کلي کې په هر ښار کې زموږ سره هندوان شته، سیکان شته، عیسایان شته، د نورو مذهبونو خلک زموږ سره اوسېدلي دي، په زره او کالو اوسېدلي دي. کله هم یعنی پښتنو د خپل کلي د خپلې علاقې هندو یا سیک ته په دې تاوان نه دی رسولی چې یاره د ده مذهب زمانه جدا دی، د ده عقیده زمانه جدا ده، بلکې پښتنو دوی ته داسې تحفظ ورکړی دی لکه خپلو بچو ته چې ورکوي. مونږ دهشتګرد نه یو پښتانه. دهشتګردي دلته څنګه راغله؟ دهشتګردي زمونږ دا الزام دی. مونږ دا وایو چې دهشتګردي د پاکستان جاسوسي ادارو د علمي سامراجي قوتونو په ملګرتیا هغه وخت دلته شروع کړه چې افغانستان کې د سور بدلون راغی، انقلاب هلته وشو. بیا دلته شوروي اتحاد پوځونه راغلو، د هغې په خلاف دلته ټول جهان راغونډ شو. د پښتنو دا خاوره دا د ټوپ یو تخته شوه د افغانستان په خلاف باندې. دغه جنګ یې له دې ځینه روان شو، بانه دا وه چې هلته شوروي پوځونه دي. بیا چې کله د جنیوا معاهده وشوه او شوروي پوځونه لاړل د افغانستان نه، په کار دا وه چې دا جنګ ختم شوی وی. خو تا جنګ بیا هم د پاکستان لخوا د ځینو علمي قوتونو لخوا یعنی جاری وساتلی شو. کومو جهاني قوتونو چې د دې ګرنټي اخیستې وه چې دا جنګ به بندیږي، د پاکستان لخوا مداخلت به بندیږي، هغو هغه ذمواري پوره نه کړه. بلاخر چې کله افغانستان کې د ډاکټر نجیب الله حکومت سکوت وکړ او افغانستان کې د مجاهدینو حکومت جوړ شو، د حضرت صبغت الله مجددي او د رباني صاحب او هغه د پېښور او د پینډۍ نه لاړل کابل ته، د هغو په خلاف هم د پاکستان نه مداخلت شروع شو. او دا طالبانو په نوم چې کوم قوت دی، دا د پاکستان وزیر داخله نصیر الله خان بابر په خپلو انټرویوګانو کې ویلي چې دا زما بچی دي، دا ما جوړ کړی دي. او په افغانستان کې په 1994 کې اول وار په کندهار کې دا ښکاره شو او دا شانته بیا کابل ته لاړ، بیا کابل قبضه کړ. بیا د جهان چې کوم تیرورستانو، عربو، چیچینو، ازبکو، پنجابیانو، کشمیریانو، یعنې د ټول جهان د عربو، د عجم، د کوپر او اسلام ټول تیرورستان یې کابل ته راوسته، افغانستان یې د تیرورستانو په اډه بدل کړ. چې له هغې نه پس بیا دا د 9/11 د سپتمبر د 11 واقعاتو شو، له هغې سره غربي دنیا ته بالخصوص امریکې ته خپله غلطي ورپه یاده شوه چې کومې غلطیانې دوی کړې وې. غلطي د دوی دا وه چې افغانستان د سوویت یونین د وتلو نه پس، د ډاکټر نجیب الله د حکومت د ختمېدو نه پس، دوی بالکل د آی اس آی او د پاکستان پر امکرم پرېښی و. نو د هغې نه پس بیا دوی دغه بین المللي اتحاد جوړ کړو د دهشتګردۍ په خلاف. اوس چې دا جنګ روان دی، دا خلک چې وزیرستان ته راغلي دي یا دا باجوړ ته راغلي دي یا نن په سوات کې چې کوم خلک دي، دا هغه خلک دي چې په توره بوړه کې یا د افغانستان په نورو ځایونو کې دا مات شو. تا د پاکستان جاسوسي ادارو راوسته پاکستان په قبایلي علاقو کې، د پښتنو په قبایلي علاقو کې دوی دېره کړه او دلته بیا د نوي سره چې کوم دی دا منظم یې کړه، منسجم یې کړه، مسلح یې کړه او له هغه ځای نه دا جنګ یې را شروع کړو. نن په سوات کې که څه کېږي، که په باجوړ کې څه کېږي، دا د هغه جنګ تسلسل دی چې دا په موږ باندې د پاکستان د انټلیجنس ایجنسیانو لخوا تپل شوی دی. نو په دې کې له پښتانه هیڅ قصور نشته، هیڅ دهشتګردي نشته. پښتون د دهشتګردۍ ښکار دی. پښتون کام دا وخت دهشتګردو یرغمال کړی دی. خو ولې پښتنو په داسې مناطقو کې چې دا خو لکه دهشتګرد راجه کېږي، خو دا څه وجه ده؟ خو دا څوک دي؟ دغه خو دا لکه ځینې ادارې وایي چې دغه پښتانه دي.